پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا دغه ته ووی دا معاذ بن جبل ته الا اخبرك بملاك ذلك كله دي شي خبر ته ورکم چې ټول واکدار ده یعنی دي شي خبر چې ټول مسلې بږي راګيري مو چې بلې رسول الله ولینا وی د خپل جبه ولې فاخذ بلسانه وی ما ته وی چې کف عليك هذا ذکر تو ساته دلته فائدہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکره د صحابه کرام دي شي پوه کول لکه د جبی خبره د جبه به ونی وا دا د دې لپاره چې مخامخ سړی خپوش نو علم له پکار دا چې د مخامخ خلکو د پوه کولو حتی الوسع کوشش وکړي او دا یونم عالم چې ویني یا واعظ یا مقبوض لګیا به خپله خبره به کوي او دیسرې پروا نه کوي که څوک پرې پوهېږي او که څوک پرې نه پوهېږي خو د ده کار څه دی څلوېښت منټه د جمعې خطبه ده دا خطبه سرته رسول غواړي دا خطبه سرته رسول غواړي بس لکه چې داسې مور دی ښه نو مولوی صاحب خو څوک پوه نه شوي که پوهېږي که نه پوهېږي زموږ زه کار یې موږ خطبه وکړه ګرځي وځانله ځان به پوه کوي زموږ خو دلته کار دا دی بھئی موږ خو لکه یو قسم وریځو بلې زموږ مزدوري ده موږ خطبه کوو او ته پوهېږي نه پوهېږي دا ستا کار دی ستا دماغ کمزوري دی نه عالم چې کله په ممبر کښېني دا به دا هدف وي چې زه به دا مخامخ خلک پوه کړم اگر که زه یو ټکی ووایم اگر کہ یو ٹکے ہوئے خوچ لا مقام خلق زمان پا دی یو ٹکی پوش نجو اس تے مولی سے بسر انا اسے ہو قل دو یا رسول اللہ خبر نبی عمل ادخل جنہ و باید من وقال سقل دعا من رسول اللہ مصر او اخیر اکی بے مبارکیانے و مٹھائینے و جی کتاب ختم کرے اواری او دا سی سپینا جوڑا چولی کاتنی او دا خوشا لیانے او دا میلون او دا بس خوشا لیانے جی من کتاب ختم کرے مونکو ترجمه ختمه کړي هلته هغه نورو له چې ورلو هغوی مونږ خو له نیمه سپاره نه ده ویلي نو هغوی نیمه سپاره ویلي ده خو بې پوه دي دې یارانو ټول قرآن ختم کړی دی خو پوه نه دي ما د مولوی صاحب درس کتو ډېر مشهور مولا دی پاکستاني ډېر مشهور ترجمه تفسیر هغه غټه دوره یې کوه او دا سمه ګړځای ترې چې وویست او بهیې واړه وی پلانے نمبر ہے دونی میں سپاری پکی پرے ہو دے دا آسانی دی منز کی دونی میں سپاری منز کی پاتی شو دا کوئی آسانی دی اب بیا مغی تروان شو اب بیا پا آخری ورس چی کم پروگرام ہو کم اجتماع ہو کم مبارکیانی وی جی قرآن ختم شد قرآن ختم شد دور ختم شد سندونم ملو چو لکانو تا پورا سندونم و دی مولی سب دا جتا دا سند ورکو دا چی کور تا یو او دا زنه تا ال تا پاگا دونی موسی پارو کی دا ٹوپ والا دا خو پا یوزی کی دا پاگا زی پو دے بلکہ دا کا پر ستا پا دی خبرم دینے دے پو زکی جتا و تم اکثر پا کالتا قیسی پا کم بینے تا و تم ازی قیسی کری نو حیران بش مقصد دا دے چی سب دا مخام خرک پا خبر بانے سکی پوکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب ہو رہے ہوئے دا کانٹرول کا مسئلہ دا دی دا بنیادی او زیادہ خبرو ببارکی یا دا جبی دا حفاظت مسئلہ تفصیلی نا بیانم جاکی جمعہ کی حدیثوں نے تیر شوی دی آگا حدیثوں نے لگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چوئی چچا پا اللہ بانا پا آخرت بان ایمانی یا دی دا خیر خبر کرو یا دی غلائی کین ال تا پورا تفصیل جی کر شوی معاذ بن جبل وی یا نبی اللہ اذا اللہ پیغمبر و انا لمؤاخذون بما نتکلم به دا موږ چې کوم خبرې کوو الله موږ په دې رانیسې یعنی د دې ښه پوره حساب کتاب به کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی ثقیلت کا امک مور دې زبانی بوره شوی د مور نه ورک شي دا د عربو عادتی خیری دي ته سوی عادتی خیری مقصد نه دغه کله دي سره دي وای حق تباش دینه مطلب دا نه چې او تباش دی بس پښتنو کې دي چې لکه دا ټکي په خولي تباش نو دلته مطلب دا نه چې دا خیری یعنی الله دې تباکا
الله دي مركة الأمور نورك شيء هذا مطلب ده عربي وعدته ثكيلتك أمك. وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیو معاذا خلق بجہنم تنو لیگی پا مخونو باندی او پا پوزو باندی مگر دا آگا سد لاسا چی ویلی دوی پا جبو باندی دا خلق کبروان جہنم تر جبو دلاسا یہ حفاظت پکار او حدیث کی در عزیز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا طول نزیاد چی خلق جہنم تزید سد لاسا بزی شریف جبا عورت تلاسا پورا حدیث میں ذکر کرد طول یعنی دیر خرک جب جہنم تیزی اکثر خرک جب جی اگر جب او دا عورت تلاسی او سوچو کا خسوچ پکیو کا اکثر گناونم دی دو خبرو دلاسی یا عورت او یا جب یا عورت او جب بلکہ دا عورت دی گناہ تجم رسی نو سبکی استعمالی گی جب بکی استعمالی گی جب اگر دیر بنیادی سیز دے پا بدن کے او حدیث منگ بین کرے او مخ کے زکر مالک ساتھ مخ کے بے تفصیل نکم دے دیا مسئلی لا يستقیم ایمان عبد حتی يستقیم قلبہ دیو سلی ایمان دا آغا وقت پوری ننیغی گی نبرابری گی چی سو پوری زرنی نیغ شوئے دیو سلی دی ایمان نیغی او زردی نیغ نیغ دا کی دی جی چی زردی کوک دی دین دی کوک دے ایمان دے کوک دے کتے وے چی زرہ میں نیغ شی دن میں نیغ شی نو زرہ بنیغے ولا يستقیم قلبه حتی يستقیم لسانو او دا کی دین شی چی دے سڑی دی زرہ نیغ شی او جب ایسی جب ایک آگئی دے دیما وضاحت کرا وہ پتنی چی سوک بپے یاد بیا گا چاہتا خبر رکھنا آگا دیسی چی جب ترجمان دے سلیم زردی نو جب دی کگئی زردی سی دی کی دیش نیشی کی دی جب چی دی کگوا دلیل دی چی زردی زردی کوک دو چی زردی کوکو او صحیح شو آغا ورنی مرحلہ شو جب چی دی کگدا زردی کوکو چی زردی کوکو دینداری دی کگدا نو جب بنیاد دی شیرے و بدن کی گورے یا خلقو چی لانی کینی گٹلی دو جنتونی گٹلی دو رسیدلی دی دی جبی پکی دا اللہ توفیق نبار لوئی کردار دی سوچو تو کنو بی جب مانی سوما دا خیر کار کی بلکہ غالباً ہر دا خیر کار چی دے پاگی کی جب استعمال شوید او دی سوک چی جہنمونو تا تلی دی او دا اللہ دا عذابونو حق دار شویدی نو آگی کم جب استعمال شوید دا بلکہ چیرے گناہوں نے تو سو چکے نو در طول نزید چیرے کہ استعمالی گیا سی شیرے آگر جب آتا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاد تھی معاد ہے اس ناشنا تا پوستی ہو کوئے دا خلق چی جہنم تزیہ و پڑ مخی بولی گی ام دا دی جب ہو در ایسا بولی گی نو دا دی جب حفاظت دا بکے سن ناشنا حدیث